بسم الله الرحمن الرحیم. توقع دا ده چې د جمهوریت په چوکاټ کې اوان هم تر هغې لا محدود د حکومت په چوکاټ کې د سولې او د سیاسي ادغام یا سیاسي تفاهم لپاره زمینه سازی وشي او نړۍ د دې ملاتړ وکړي. د افغانستان د حکومت نظر دا دی، د ولسمشر غني باور دا دی چې طالبانو ته هم د جمهوریت په دې اډانه کې فرصت شته چې راشي او بالاخره د سولې په مقابل کې هغوی سیاسي امتیاز ترلاسه کړي. ان تر دې چې د افغانستان د حکومت غوښتنه د سیمې له هیوادونو داده د نړۍ څخه داده چې د افغانستان د حکومت په چوکاټ کې د سولې د پروسې ملاتړ وکړي. ولې آیا د سولې پروسه او د طالبانو سیاسي او جنګي وزن په دې حد کې دی چې د جمهوریت د دغه نظام او بیا حتی د دې حکومت په اډانه کې د هغوی راشي او سیاسي تفاهم ته او یو ګډې لارې ته آیا له تحول پرته د یوې سولې امکان او فرصت شته او که نه؟ آیا دومره ظرفیتونه او دومره شرایط مساعد دي چې موږ د هڅه وکړو او یا د توقع وکړو چې د سولې نتیجه به د همدې وضعیت او حتی د همدې دولت او حکومت په اډانه او چوکاټ کې مخته راځي او رامخته کیږي؟ د طالبانو توقع قطعا بل څه ده او برعکسه، تازه یې هم هغوی د خپلو ځینو جنګي صفوفو د ټرینینګونو ویډیوګانې او عکسونه خپروي او وایي چې دا د اسلامي نظام د جوړېدو پر وړاندې چې کوم خنډونه دي د هغې دپاره دا سرتیري روزل شوي چې هغه خنډونه له منځه یوسي. هغه توقع په هغه حد کې ولې دلته ظرفیت او دلته د هغوی دپاره انعطاف په دې حد کې چې باید په همدې حکومت کې راجذب او یا هم د همدې حکومت کې یو سیاسي تعامل ته غاړه کیږدي؟ دا سره څومره ممکنه ده او څومره یو فشار موجود دی چې دغه دوه متقابل غوښتنې سره بالاخره یو نرم حالت ته راولي او یو تعامل ته زمینه برابره کړي؟ سلام وخت خیر تودو بحثونو خپرونه زه میرویس سنګزیر ته وړاندې کوم. درې محترم میلمانه راسره خپرونه کې ګډون لري، البته له استرالیا څخه سیاسي شنونکی ښاغلی ډاکټر خالدي میلمه دی د سکایپ لارې او دلته راغلاست. خالدي صاحب بیا هم تاسو سلام. یو څه چې دلته په دې شپو ورځو کې په عامه اذهانو کې ډېر زیات ځای شوی دی هغه دا دی چې نور نو د سولې بحث شاید ورو ورو د ناکامۍ خواته ځي او دلیل او استدلال یې دا دی چې دلته د دواړو لوریو د دریځونو ترمنځ ورځ تر بلې تفاوتونه زیاتیږي. پخوا طالبانو خپلې غوښتنې په نسبي توګه مطرح کولې او اکثرا یو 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 پردې شاته به یې دغسې غوښتنې مطرح کولې، یو پوخ یا کور به یې نسبتا نرم و. ولې نن په قطعي توګه تا ته وایي چې زما جګړه هم دوام لري او افغان امنیتي ځواکونو سره به هم جګړه دوام لري او نوي قطعات هم روزو؟ هغه دې دپاره چې مونږ باید یو واقعي د هغوی په اصطلاح باندې اسلامي نظام ته ورسېږو، بشپړ اسلامي نظام ته. عین وخت د افغانستان حکومت د دې په ځای چې لږ څه نور هم هغه پراخ کړي، سینه پراخه کړي، ولې وایي چې حکومتي چوکاټ کې باید سولې ته ولاړ شو، دا ډېر زیات سره لري شوي. عین وخت کې درېیم فشار چې امریکا والا، امریکا خپل جنجالونه لري او ممکن تر اووه اتو میاشتو پورې د افغانستان مسله اصلا ورته ولاویت ونه اوسي. آیا رښتیا د سولې پروسه د دغه فاصلو په زیاتېدو سره ناکامۍ خواته ځي؟ مشکلات دوار خواه موجود دی. ابتکار ده مذاکرات و ده حالت نیستن طالبان و پاگارکی دقیق دوار ما کفونه چه اوز روخانه خلقه تا بریدی اگر طول خلق پویده ده مخکنه مخکې د مذاکراتو دا دوه موقفونه کوم مخفي موقفونه نه وو. طالبان همه شوي چې مونږ یو اسلامي امارت غواړو او دولت همېش د کرزي نه تر اوسه پورې تر اشرف غني پورې دا وایي چې دلته قانون اساسي موجود دی، دلته دولت دی، مونږ حاضر یو چې طالبان په دولت کې شامل کړو، په اردو کې شامل کړو، په جامعه کې شامل کړو، په اقتصاد کې شامل کړو، خو دا د قانون اساسي د لارې نه باید وشي. دا موقفونه د دواړو خوا. مګر خبر په دا کې ده چې طالبانو ته امریکایان او پاکستانیان شنه باغونه خودي دي او دوی ته مونږ نه پوهېږو. نو څوک نه پوهېږي، حتی امریکا کانګرس هم نه پوهېږي چې کوم مخفي پټې موافقې د خلیلزاد او طالبان په منځ کې امضا شوي دي چې خلک نه پوهېږي. او د دې موافقو په اساس طالبانو امید دا و چې دوی دا مذاکرات چې په قدر کې شروع کېږي دا به یوه نمایشي موضوع وي، اما خو باطن که افغانستان دولت دوی تا بسپارل کی. او ما در پا سو مرکو که
د طالبان او د طرفداران او نه دا واوري چې دوی وایي چې دا د افغانستان حالیت چې په قطر کې موجوده دا صلاحیت نه لري د او مشکل په همدې کې ده چې دا صلاحیت نه لري چې تصمیم ونیسي. مګر دا خبره چې د طالب طرفدارانو په دې مصاحبو کې کوي دا خوشی تبلیغاتی موضوعاتی فکر چی دا موقف د طالبان نخوا خلکو تویل کیگی او حتی ما د خاغل آزم شینواری چی دا خلیلزاد یا حسر همکار دی دا غیر نوابه چند دا خبر اغا تکراره می دا خوشی خبره ده. بحث زده خالدی صاحب چه یعنی زی ویلی شما چه البته که ظاهری د طالبان د اوسنی دریزونه ګورو چې په هیڅ صورت طالبان حاضر نه دي د موجوده حکومت تر چتر لاندې راشي او مدغم سی یا سیاسي تعامل ته غاړه کیدی او سیاسي ګډون او مشارکت ته غاړه کیدی. دا هغه څه دي چې واضح برداشت کولای سو د طالبانو د دریزونو څخه د هغوی د مصاحبو څخه د هغوی کله اوس هم دغه شیبه مونږ طالبان یو وایان سره اړیکه ونیسو نو تاسو سبقتا وایي چې په هیڅ صورت د دې امکان نشي 1% هم کله چې طالبان د دې 1% امکان نه ګوري او عین وخت کې دې خواته هم دریز هم دومره سخت دی چې 1% تنازل هم په دغه موارد که چې دوی په باور د اساسي قانون حکم دی نشته سرنوشت د سولې سي کېږي. په خوا یې امید امریکانو خلیلزاد ته اوس هغه هم یو اته میاشت باید موږ منتظر اوسو چې هلته هېڅ هم نه کېږي. خالدی صاحب له تاسو مننه. البته تخنیکي مشکل دی، همکاران به کوشش وکړي چې اړیکه ټینګه کړي. له سره سلامت سي خالدی صاحب. بیا هم ستړي مشي وبخښي چې تخنیکي مشکل و وخت کې ساسو سره اړیکه پرېس وله. دلته یو څه بحثونه مو هم د مېلمنو سره وکړل. پوښتنه دا ده چې آیا د جګړې احتمالي زمانی محاسبه کولای شو؟ نن د افغانستان جګړه لا پیچلې او تر یو بریده پورې لا خطرناکه شوې ده او ځینو مواردو کې حتی د جګړې آدرس او عنوان هم ورک شوی دی. ښه، موږ څومره وخت نور په دغسې حالت سره مخ ته تلی شو او یا هم تر دې بدتر حالت څخه د وضعیت د ښه کېدو او د جګړې د ګراف د راکته کېدو احتمالي هغه زماني پیشبیني کولای شو؟ ځکه موږ هیڅ ډول داسې لار هلته نه ګورو په دوحه کې چې توقع دې وکړو بر هغې د استناد وکړو چې و موږ ځو مذاکرات ته، موږ نرمیږو، موږ یو بل سره خبرې کوو، یا فلانی هیواد د درېمګړي پایز باندې یا افغاني کتله درېمګړي پایز باندې راځي پر موږ فشار اوړي. دا هر څه نه ګورو په دې شپو ورځو کې. تر کله به جګړه وي؟ نه، موږ جګړې د پای ته رسېدو کوم نېټه نشو تعینولی، ځکه چې طالبانو ته مخکې وویل امریکایانو او پاکستانیانو شنه باغونه ښودلي دي او دوی په دې فکر کې دي چې دا خبرې یوازې نمایشي خبرې وي او موږ به مارش کوو کابل ته به ننه وځو او دولت به موږ ته تسلیمیږي او دوی د دوی نمایندګانو خبرو نه چې ما ته په دې مرکو کې شوي دي همدا ویل کېږي چې د کابل هیئت او د افغانستان د دولت هیئت صلاحیت نه لري چې تصمیم ونیسي. مگر خبره دا ده چې هغوی واضح خبره ده چې صلاحیت نه لري چې دولت تسلیم کړي طالبانو ته. مگر طالبان خو هم باید یو اجنده را مخکې کړي چې اوکې از په کوم موضوعات کې دوی غواړي چې خبرې وشي. آیا په که دوی یو نظام اسلامي غواړي، کوم نظام دی، کوم مواد پکې شامل دي چې باید د جانب مقابل هیئت ورباندې خبرې وکړي او توافق ورباندې وکړي. آیا دوی کدام مسوده د قانون اساسي د ځان لپاره جوړ کړی دی چې راوړي او خبرې ورباندې وشي؟ نه. که دوی کوم انتقادونه لري د موجوده قانون اساسي باندې، دوی کوم دي، په کوم مواد باندې دوی مخالف دي او دوی غواړي چې تغییر ورکړي، هغه تغییرات کوم دي؟ دوی نو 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 کومه لاره شته؟ کوم فکر کوي ښه طالب که تنازل نه کوي؟ خپله خبره ده چې دلته د دوړو هیئتونو په منځ کې باید یو درېمګړی هیئت موجود وي، یو افغاني هیئت، او هغه باید بېطرفه هیئت وي چې د دوړو موقفونو ترمنځ منځګړیتوب وکړي او دواړه خواوو واقعیتونو ته راوړي. مثلا طالبان ته باید وویل شي خو دلته تاسو راغلی چې خبرې وکړي،
په څه باندې خبرې غوړي وکي. تاسو دلته راغلي چې دولت تاسو ته تسلیم شي او که تاسو مشخص پیشنهادونه لري د افغانستان د دولت د شکل او د محتویات په ارتباط او ارزشونو په ارتباط او غواړي چې ورباندې خبرې وشي. یو توافق خو په یو موضوع باندې کېږي، موږ خو تر اوسه پورې اجنډا نه لرو. که یو شبې د پاره فرض کړئ طالبان پرېږدي سنډې ته، دلته د حکومت یو جدي تشویش د پروسې له پیل نه تر اوسه پورې، حتی هغه وخت کې چې مسکو ته ځینې سیاسون تله، یو جدي تشویش دا دی چې پروسه غیر حکومتي نه سي او د دوی له کنټروله ونه وځي. او عین وخت کې زه د شپو ورځو کې دا واضح اورم چې ځینې سیاسي محوریتونه هڅه کوي چې موازي حرکت داسې رامنځته کړي چې نړۍ هم پر دې قانع کړي چې حکومت او طالب خو سره ونه توانېدل، نو موږ یو هغه سیاسي کتله چې کولی شو د لوی قشر استازیتوب وکړو، د تاثیر لرونکو اغېز لرونکو سیاسي او جنګي جبهو یا جهتونو نمایندګي وکړو. نو موږ زو د طالب سره یو سیاسي توافق ته رسېږو او هماغه فرموله راوړو، د نوي سیاسي فرمولې تر عنوان لاندې په افغانستان کې عملي کوو. یعنې دغه تشویش مخ په ډېرېدو دی، شاید هم د حکومت سره دا څومره امکان لري؟ نه، په هغه کې موږ هم شامل یو. زه د افغان په بهر کې د افغانانو میشتو د پیوستون شورا رئیس یم. په دې شورا کې 140 افغان مدني ټولنې په ټوله نړۍ نه، د امریکا نه نیولې تر کاناډا، اروپا، ټول اروپا، ایران او پاکستان، د دې هیوادونو نمایندگان پکې شامل دي، د مسکو نه نیولې تر واشنګټن او سان فرانسیسکو پورې. موږ مشخص پیشنهادونه لیږلي دي، خپل خلیلزاد په خپل طالبانو هیئت ته، د افغان هیئت ته، خپل اشرف غني ته، محب ته. او دا پرون ما د افغان د دې شورا پیشنهادونه خپل جو بایدن ته ولیږل، د هغې مشخص د هغې په ادرس، او ما ته ځواب راغی چې هغوی ته رسېدلي او ورباندې غور وشي. موږ غواړو دا د افغان هیئت چې په قطر کې دي، دا د ټول افغانانو نمایندګي نشي کولی. دا په دې کې موږ چې ګورو یوازې د تنظیمونو د جهادي پخواني جهادي تنظیمونو نمایندګان شامل دي، او یو څو تنه د کابل د افغان د دولت د اشرف غني د حکومت نمایندګان پکې شامل دي. دا په 1 میلیون افغانه په خارج کې اوسېږي، یو نفر د دوی نمایندګي هلته نه کوي، او میلیونونه دا خاموش اکثریت چې په داخل افغانستان کې موجود دي، د دوی نمایندگان چیرته په دې حیات کې؟ دا لویه جګه چې وشوه د دې نتیجه څه وه؟ خیر، دلته استدلال دا دی چې موږ د خالدي صاحب دلته بله خالدي صاحب دلته استدلال دا دی چې دا یو سیاسي تعامل دی، او په دې تعامل کې موږ یوازې موضوعات کولای شو چې د اجماع څخه راوخلو. مثلا موضوعات به ستاسو د حقونو دفاع، زما د حق دفاع، د میرمنو د حق دفاع، د ارزښتونو د حق دفاع، د بشري حقونو د حق دفاع، او د نور افغاني ارزښتونو د دفاع، دا موضوعات دي. دا چې حیات کې څوک ځي، که داسې اقشار باندې تقسیم کړو، ممکن د حیات شمیر تر سلو واوړي چې موږ د هرې کتلې نماینده ولرو. مهمه دا ده چې عناوین هلته څومره مهم دي د افغانانو دپاره چې هلته دفاع ترې کېږي د جمهوریت څخه. پروتستان اگزیست مون سل نفر نگولو، مون گم دا پینزلس چفارس نفر اگوالو، یوش نفر اگوالو، نه زیاد. مگر پوکی ضرور نو چه ده اتام آمد نور زوی پوکی وی یا ده غصی اشخاص گونی. پو کافی حد پوری علت ده تنظیمون و نمایندگان موجود دی. داخل نور خلکو ته هیڅ موقف نه دی، موقع نه دی ورکول شوی. موضوع بله شی ده، موضوع دا ده چې د موږ تشویش دا دی چې دغه ګروپونه چې دي، دا جهادي ګروپونه تنظیمونه، دوی آماده دي چې معامله وکړي د افغانستان د ملي ګټو په باره کې. دغه زمون تشویش داده چې یو هیئت باید هلته نمایندگان باید موجود وي چې د افغانستان د ملي ګټو نمایندګي وکړي، چې
تنظیمونو په هغه کې علاقه نه لري. اوس چې نشته سرنوشت به څنګه وي د دوحې د مذاکراتو؟ فشار هم نشته، دریم آدرس هم نشته، د تاسو په اصطلاح هغه نمایندګي هم په واقعي معنا ډېرو واقعي افغاني کتلو نمایندګي هم پکې نشته. نو ولې ناس خودي حداقل دا 150 ورځې شولې چې ناس زیاته، ځکه چې طالبانو د دې دپاره نه وتلی چې خبرې وکړي، مذاکره وکړي هلته او د دولت سره په یو نتیجه ورسیږي. هغوی دې ته تللي وو چې دوی ته د افغانستان دولت تسلیم شي. مونږ ونه لیدو چې طالبان یو مشخص پیشنهاد مطرح کړي او ووایي چې دغه زموږ پیشنهادونه دي. دغه هغوی د خپل موافقتنامې د خلیزا سره په هغې باندې تاکید کوي. مونږ د دې توافقنامې په نیمایي موضوعاتو خبرې نه یو، ځکه چې هغه نشر شوی نه دی. هغه شیان چې نشر شوي دي په هغې کې ډېر مواد شامل دي، د هغې کې اوربن شامل دي، د بقیه د طالبانو د زندانیانو د هغوی شامل دي، او د نظام د شکل د آینده ترکیب موضوع شامل دي. مګر مو خو نه دي لیدلی چې مشخص پیشنهادونه طالبان و هلته مطرح کړي چې دا پیشنهادونه د دې اهدافو سره کوم دي. ډیر مننه خالد صاحب، بیا هم انشاءالله تاسو فرصت درکو دا ګرځو.